د سپوږمۍ تر کلي سلامونه. د سپوږمۍ تر کلي د خپرونې درنو مینوالو ستړي مشي. تیره شپه مو د وړانګې ناول دولسمه برخه واورېده. نن شپه د دې ناول ديارلسمه برخه اورئ. په تیره برخه کې مو واورېدل چې زرغون په کابل کې نوې دنده اخلي او تر پخوانۍ دندې معاش ډیر زیات وي، خو د وړانګې سوچونه یې نه پرېږدي. وړانګه نشي هیرولی، هڅه کوي چې له وړانګې سره اړیکه ونیسي. کله چې ټیلیفون کوي نو لاخوا ورته ویل کیږي چې د وړانګې کورنۍ هغه ځای پرې ایښی وي او بل ځای ته کډه شوي وي. تر دې ځایه را رسیدلی وو چې په پای کې ورته ولیکل: زه اوس په کابل کې یم، دنده مې هم دلته ده. ستاسو په پخوانۍ شمېره مې څو ځله زنګ وواهه، خو تاسو له هغه ځایه کډه کړې وه. نوې شمېره مو راسره نه وه، ځکه مې ټیلیفون ونه شو کولی چې ستاسو خبر واخلم. نو که ماته څه خدمت وي، په دغه شمېره له ما سره اړیکه ونیسئ. بس همدومره. ستاسو زرغون، کابل، وزیر اکبر خان مینا. دا چې تر دې وروسته څه پېښېږي په دې برخه کې واورئ. لیک یې ژر ژر ولوست او د ټیلیفون شمېره یې دوه درې ځله له نظره تېره کړه چې کوم عدد تیر او بیره نه شي. بیا یې په یو پاکټ کې بند کړ او له پاسه یې پرې ولیکل: سده څلور لارې، رڼا کتنځه، ښاغلي ډاکټر خادمن ته دې ورسیږي، د زرغون له لوري. هلیکې په منډه د ملګري خونې ته وروړ، لکه د څو کلونو یار یې چې وي. له ډېره خوشامنده آن د دفتره تر وره پورې ورسره ووت. غیږ په غیږ یې مخه ښه ورسره وکړه او د مخه ښې په وخت کې یو ځل بیا په خندا ورته وویل: زما لیک خو دې نه هیریږي. ډېر وخت وروسته یو ماښام په سوچونو کې پروت و چې ټیلیفون یې وشرنګېد، چې کتل یې د پاکستان نمبر و. د کړکۍ خوا ته نږدې شو، بټن یې کیکاږله او لکه له کاڼه سره چې غږېږي په زوره یې وویل: اورم، څوک خبرې کوئ؟ سلام، وړانګه یم. زرغونه، په ټیلیفون کې پیسې کمې دي چې قطع نه شي. دا زموږ د ټیلیفون شمېره در سره ولیکه. زرغون ژر قلم ور واخیست او له ډېرې بیړې عملته د کړکۍ تر څنګ په دیواله څو عددونه ولیکل. خوله یې خبرې ته جوړوله چې ټیلیفون ټیو ټیو وکړل او بند شو. پر دیواله لیکلې شمېرې ته یې وکتل، له ځان سره یې وخندل. بیا هغه شمېره په ټیلیفون کې ثبت کړه او ویل یې: اوس یې نو څه اندېښنه کوې؟ پر دیواله لیکلې شمېره یې داسې وتوګله چې یو دوه یې نه صحیح کېدل. له ډېرې خوښۍ په کوټه کې څو دورې وکړې او دا لنډۍ زمزمه کوله چې: مبارکي راکړې عالمه، مبارکي راکړې عالمه، له غېږې تللی یار مې بیا غېږ ته راځینه. له خونې ووت، ورې پورې کړه ولاړ، د ټولو ملګرو بره غاړه پلتیو کېناست. تر شپې ناوخته یې په مړه ګېډه او ډاډه زړه له ملګرو سره ټوکې ټکالې وکړې. هغوی هم حیران وو چې زرغون نن څنګه په ښي اړخه راپورته شوه، ځکه نور کله خو به هغه سر ماښام په خونه ننوت، ګروپ به یې هم مړ کړ. کله کله به د ډوډۍ په وخت کې یوه شبکۍ راووت او کله به چې ماښام ننوت، نو آن سهار به چې کله دفتر ته تلو نو روه به ووت. د کور پر لور زرغون نور د ورور له لیکونو او خبرونو په عذاب وه. هر لیک به یې چې پرانیس نو تر سلام و کلام وروسته به یې همدا یوه خبره په ټینګار لیکلې وه چې: یو ځل خامخا ځان راوزګار کړه، تر کوره پورې راشه، بیا بیرته ځه. زرغون ښه پوهېده چې ورور یې د واده خبرې او پرېکړې ته ورغواړي. زرغون له دفتري چارو نه وزګارېده، ورور یې د خلکو له خبرو تر پوزې رسېدلی و. کلیوالو لکه سلا چې ورته کړې وي
هر چا به ورته ویل ورور دې سپین ږیری شو، ولې واده نه ورته کوئ؟ پخوا خو دې دا پلمه کوله چې بېوسه یې، اوس خو دې د بېوسۍ ستونزه هم واره شوې. چا به ویل که د ورور خدای مکړه ړونه او ګډ وای، نو موږ به ویلي وو چې ګډ او ړون ته څوک خور او لور نه ورکوي. نو دا خو ښه تک تیار ده، له دې معلومیږي چې ته دې له ورور سره په چل کې او فکر کوي چې که واده ورته وکړې نو درنه بیل به شي او بیا به دې دا ګټه وټه له لاسه ووځي. د کلیوالو دغه وړه خبرو د زرغون او د هغه د ورور دواړو ماغزه خراب کړي وه. زرغون خو بیا هم شا ورته کړې وه. په کال کې به کاسې کومه ورځ کورو ته راغی، نور کری کال له کلي مسافر وه، خو بیا هم چاره نه وه، ځکه چې کله به یې ورور کلیوالو ډېر په قهر کړ نو ورور به یې بیا خپله غوسه په زرغون سړوله او ورته ویل به یې ته خو ښه یې، سترګې پنا کړې، په خوښه او ناخوښه کې او په خلکو دې زما مازغه را خراب کړل. خلک ډوډۍ خپله خوري او خبرې پردی کوي. دوی څه خبر دي چې زه له څه وخته درپسې یم چې واده وکړه واده وکړه او ایسته دا د خلکو خولې له ما واړوه، خو ته هېڅ ځان نه ښوروې. زرغون به چې بله لاره ونه لیدله نو همغه د وړانګې خبره یې ورته کوله چې ایسته له دې کلي بار کړه، له دې کلي خو نه کلی ښه ده. زرغون دا خبره له زړه نه کوله، یوازې له ورور څخه یې د خلاصون په موخه کوله او ورور یې هم دې ته تیار نه و چې تړتک په شا کړي او ټول کلي ته شا کړي، په دې چې له دوی سره یې د عمر مړی او ژوندی به. زرغون د ورور د وروستي لیک په ترلاسه کولو سره وپوهېد چې بیا کلیوالو په تنګ کړی، نو کلک نیت یې وکړ چې د څو ورځو په مخه به کورو ته ځي، د دفتره په کارونو یې لاس وښوربه. څو ورځې به د شپې تر ناوخته په دفتر کې وه. چې کارونه یې سره راټول شو نو د پنجشنبې په ماسپښینه د درې ورځو رخصتي پاڼه د دفتر مشر ته په میز کېښوده. د دفتر مشر یې ټولګیواله وه همزولی وه. د پاڼې تر لوستلو وروسته یې وویل زرغونه، هیله کوم دا کار مه کوه، داسې وګڼه چې دا دې خپل دفتر ده، مشري او کشري دواړه یې در لغاړې دي، نو چې کله دې خوښه وه غاړه دې بنده، کور ته یا بل چیرې دې چې کار وي له خپل کار پسې ځه. هو، خو یوازې د ټیلیفون په لیکه مخابره وه او یا دې پر میز یو لیکلی یادښت پرېږده چې زه دغه لوري ته د دومره ورځو په مخه لاړم، دا هم د دې لپاره چې بیا مسودا او اندېښنه نه وي او چې هر وخت د کار خلاصېده نو بیا دفتر ته راځه. دا یې وویل او پاڼې ورته ونیوله. دا دې واخله، زما او تا تر منځ به دا خبره نه وي، زرغونه ویل. مننه، ما ویل چې رسمي چارو کې به رسمیت پالو او په غیر رسمي چارو کې انډیوالي، غورزنګ وویل. ته سم وایې، خو زه باور لرم چې تاسو له پاڼو پرته هم دا دواړه ډېر ښه پاللی شئ، نو پاڼو ته څه اړتیا ده؟ زرغون چې څومره ټینګار وکړ خو غورزنګ ونه منله. په آخر کې ورته ویل که له ماش پرته نورو پیسو ته اړتیا لري نو چې درې کړم، مګر په دې پاڼې ما ته خجالت مه راکوه، هیله کوم زرغونه، زما وړاندیز ومنه. زرغون بیا مننه ترې وکړه او مخه ښه یې ځینې واخیسته. سهار د وخت اډې ته لاړ او څو چې لمر څریکه وهله نو د زرغون د سورلۍ موټر له وریښمین تنګي ووت. د مازیګر اذانونه یې چې کول نو په کور کې یې څپلۍ وایستلې. سهار په کلي کې د ټولو کلیوالو په زرغون پسې پام وو، ټولو یې لکه د ناوې ناسته ولاړه کړه وړه او هر څه څارل. کلیوالو به پسې شا پس پسک کوه او ویله به یې زرغون ډېر بدل شوه. چا به ویل اوهو ګیره یې څومره لنډه کړې، ځینو به ویل یوازې ګیره نه کړه وړه یې هم ډېر بدل شوي، بل به ویل نو نه ګورې خواه به که دنیا ورانه وه او که ودانه، بلهکه به یې چورت هم پکې واهه، اوس کور په کور ګرځي دروغ او رنځور پوښتنه کوي. اخترې وویل زرغون دا کار نه کوي، روپۍ یې کوي، روپۍ روپۍ داسې کافر شه ده چې لیوني ته یې هم په جیب کې ورواچوې نو لارې ته یې سموي او پسد کوي. صفدر وویل دا سمه ده، خو ګوره روپۍ ډېر خلک بې لارې کوي،
کبر او لوی شروع کړي، له مارنګ او تارنګ سره سلام هم پرېږدي، نه د چا په مړي ورځي او نه په ژوندي، خو د زرغون د کور ودان وي چې نه یې چا کبر ولید او نه لویي. د هر لوی او واړه بېلابېله پوښتنه کوي. ګلمیر وویل: صفدر ښه وایي، والله چې د زرغون په ځای زه شم، که نه د چا په مړي ورشم او نه په ژوندي. اخترې وویل: ولې؟ ګلمیر وویل: په دې چې همدغه کلیوالو تر دا پرونه پورې له زرغونه سره کوم ښه سړیتوب کړی، چا به سپیرکټی باله، چا به پادوان ورته ویلی، او چا به روزی ورک، سره له هغې هم هغه د زرغون په دې هر څه په ښه کېښوده او له هر چا سره خپل سړیتوب کوي. شینګل وویل: وا لیونیه، د کلیوالو خبرې خو څه په زرغون پورې ونه نښتې، خو بې ځایه خپلې خولې ستړې او ځانونه ګناهګار کړل. زرغون ته خدای د دوی له بدو نیتو او خبرو نور هم ښه عزت او پیسې ورکړې. ګلمیر وویل: د پیسو خبره دې وکړه، د زرغون شل زري ماش خو په ټولو کلیوالو له ډېرې بدروخۍ سړه لرې تبه راوستلې وه، ځکه کله چې خبر شول چې زرغون شل زره ماش اخلي، دنیا پرې سور تنور شوه، هر یوه ته به چې څه شی په خوله ورتلل ویل به یې. یاري به بیا پکې دا ټپه کوله چې پادوان وګوره او شل زره روپۍ. اخترې وویل: هوښیارانو خو هسې نه دي ویلي چې ښه خوی به د سلطان کړي او بد خوی به د له ځان پورې حیران کړي. نو وګوره، زرغون خدای د خپل ښه نیت له امله باچا کړ، او کلیوال یې د خپلو بدنیتو له امله حیران او نور هم په غضب ککړ کړل. ګلمیر وویل: کلیوال خو به دا ځله حیران شي چې له 500 زري ماش خبر شي. اختری وویل: اوهو یاري به ویل، زه خو علاقه پاده هم پرې وپیایم، ته وایې چې 20,000 روپۍ ورکوي. ګلمیر وویل: نور خو لا نور، لاجبره کا به ویل دا سپیر کټی بیدي نه شوه. شینګل وویل: اوهو، دا فکر کوي چې دا دینداري یوازې په همدې لمانځه او داسه ده، خو په دې نه پوهیږي چې نور عمل مو باید څنګه وي، له یوه خوار او غریب سره څه وړ چلند وکړو. اخترې وویل: خبر یې چې اوس کلیوالو څه ټپه پسې جوړه کړې؟ ګلمیر وویل: نه. اخترې وویل: وایي کرۍ ورځ له پردیو تورسرو سره ښکته او پورته کیږي، ځکه خو یې واده ته ورپام هم نه ده. ګلمیر وویل: اوهو، ما لا بل څه واورېدل. صفدر وویل: څه شی دې واورېدل؟ ګلمیر وویل: خلک وایي چې اوس یې له ورور سره د ښځې په سر ورانه ده، د مشر ورور خبره نه مني، ورته وایي چې واده به درته وکړم، زرغون ګوتلکې پسې ګرځي. شینګل وویل: دا خو ښه کوي، په دې چې ښځه خو ځان ته کوي، څه ورور ته خو یې نه کوي. نو لا کوم ښه سړیتوب ده چې ښځه دې د تا وي او خوښه دې د ورور. اخترې وویل: ورور لا د کوم پټې مولۍ ده، د ښځې په برخه کې خو علاقه د پلارم ومنم، دا خو به لا ورور وي. اوهو، د مشورې او حق لري، خو داسې نه چې وچکه کړه همغه د ده خبره ومنې. ګلمیر وویل: اوهو، که د ورور په خوښه یې وکړي، سبا به یې په داسې بلاړه ولی چې ماضي سر پرې پورې شی به وینو. شینګل وویل: سر پرې پورې بلا به نو بیا څنګه کړې؟ نه یې پرېښودلی شي او نه یې بدلولی شي. صفدر وویل: اوهو، سبا ورځې له شرمه خو بیا دا زر ځله ښه ده چې که ورور دې مري او کچوي، چې په خپله خوښه یې وکړې. اخترې وویل: اوهو، او زرغون خو بیا هېڅ ستونزه نه لري، چې زما غوندې پټې سترګې نه ده، له ښو ښه تعلیم یې کړی، ښه وظیفه لري، او دا یې لا څه کوي، مهمه دا چې د میاشتې د یوې ښځې ولور ګټي، چې په دې کې هم دی ګوتلکه نه کوي نو خدای به وهلی وي. ګلمیر وویل: هو اخترې ښه وایي، چې جب دې ډک وي نو د ښځو کول څه وي، ټول د پیسو زامن دي، ولا چې یو لږ دې زیاتې ورکړې، در کول خو څه کوي چې آن کور ته یې درولي. دوی په همدې خبرو کې وچې زرغون لنډ نو پرې ور واوښت،
او چې ټول په یو ځای ولیدل نو په خندا یې ورته وویل: زړو یارانو سلام، دا چې ټول مې لکه د ملا نصرالدین غوزان په یو ځای ولیدلی. باور وکړئ چې دا اوس هم کله کله ستاسو بنډار را یاد شي نو زړه مې درپسې خفه شي. هر یو بیل بیل را یادیږی. اختری وویل: رښتیا وایې؟ زرغون وویل: نو په دې کې د دروغو څه اړتیا ده؟ گلمیر وویل: منو زرغونه، ځکه زه پوهیږم چې ته وفادار یې. شینګل وویل: ګوره، داسې به نه وي، پیسې ډیر بد شی ده. زرغون وویل: کچا سړی به په پیسو نازیږي، پیسه څه مانا؟ دا خو د لاس خیری دی، نن له ما سره سبا له تا سره، نو پیسې به څه وي او ناز یې. باور وکړئ چې تاسو هر یو له میلیاردونو روپیو ما ته زیات یاستئ. گلمیر وویل: اختره هم؟ زرغون وویل: اوهو، اختره خو یار ده یار. گلمیر وویل: یاره، زه خو به یې په دوه ټنګو هم وانخلم. زرغون وویل: د زرو قدر خو زرګر سره وي، تاسو د اختری په قدر څه پوهیږئ؟ اختری وویل: یاره، سترګې د جار شم، په دې خبره خو پنجه کړه. او بیا یې د دې ګلمیری په مخ ور وشړه چې لږ خو خړ شي. له دې سره د زرغون او اختری د لاسونو یو پلک پورته شو، بیا یې د ګلمیری په مخ ور وشړه. او اختری په خندا وویل: څنګه اوس یې خوندار کړ؟ صفدر وویل: زرغونه، چیرې دې مخه کړې؟ زرغون وویل: شهره ته ویل چې لاجبره کا سخت ناروغه ده، د هغه پوښتنې ته ورځم. صفدر وویل: سمه ده، راځه، زه او ګلمیر به دې هم ملګری شو. زرغون وویل: سمه ده، له دې بله ښه خبره چیرې؟ زرغون مخکې او صفدر او ګلمیر ورپسې شوه. ګلمیر او صفدر په خپلو کې سره وپسنېدل. بیا صفدر لږ په زوره ورته وویل: نه، څه یې کوې چې ورته وایې؟ د زرغون پرې پام شو، دواړو ته یې مخ ور واړاوه او ویل یې: څه خبره وه، ما ته مو څه ویل؟ صفدر وویل: اوهو، هسې ګلمیر ده. زرغون په خندا وویل: ولې، ګلمیر څه وایي؟ ګلمیر وویل: زه خو وایم چې له لاجبره کا تیر شه. د دې په اورېدو سره زرغون ځای پر ځای ودرېد. حیرانه یې له ګلمیره وپوښتل: ولې، څه ستونزه خو به نه وي؟ ګلمیر وویل: نه. زرغون وویل: نو بیا ولې ترې تیر شو؟ ګلمیر: په دې چې څه مو د وړاندې ځینې خبرې کولې. زرغون وویل: څه یې ویل؟ ګلمیر وویل: کومه یوه یې درته ووایم. کله به یې ویل چې دا بېدینه شوی، کله به یې ویل اوس په ګوتله کې پسې ګرځي. زرغون وویل: ګلمیره، په دې خبرو پسې مه ګرځه، په دې چې دا خو سپینګیری دي، په معمولي خبره غوسه او وړه خبره خوښیږي. دی که هر څه وایي، خو په موږ یې د پوښتنې حق ده. صفدر وویل: زرغونه، ښه وایي، نو له سپینګیرو سره خو ځان نشي برابرولی، که هر څه وایي نو خپله خوله یې شخیږي. په همدې خبرو کې درې واړه د لاجبر اکا په وره ور ننوتل. لاجبر اکا د اویلۍ په منځ کې کټه شولی و او پلنه تخته پکې پروت و. کله یې چې په زرغون دوی سترګې ولګېدې، نو په کټ کې راکېناست، ستړي مشي ته پورته شو. زرغون یې په غېږ کې ونیو، یو خوا بل خوا یې ښکل کړ. بیا یې ورته ویل: شکر زویا چې په خیر دې وینم، کله راغلی؟ زرغون: بیگا ماښام. لاجبره کوه: ښه، شکر چې په خیر راغلې، کاروبار دې ښه ده؟ هو اکا، ښه ده. زه ښه ده چې ښه ده، له ځانه سره پام کوه. زرغون وویل: اکا، ته څنګه یې؟ چا ویل چې رنځور وې؟ لاجبره کوه وویل: اوهو زویا، څه وخت وړاندې رنځور وم، خو اوس د خدای فضل دی ښه یم. ښه ده چې ښه یې. لاجبر اکا کوچنی لمسی ته د چای وویل.
زرغون وویل: نه کا، چای نه څکو، یوازې ستا پوښتنې ته راغلم. ناجبره کا، خیر وسې زویه. زرغون وویل: نو که اوس د تا اجازه وي زه به لاړ شم. ناجبره کا وویل: خدای دې ښه سړی کړه زرغونه، په وظیفه دې ډیر خوشحاله یم، خدای دې نور برای هم درکړي. زرغون وویل: خیر اوسې اکا، دعاوې ډیرې کوه، ستاسو دعاوې قبلیږي. لاجبره کا وویل: په هر لمانځه کې دعا درته کوم، بې دعا مې نه یې پرېښی. له دې سره زرغون، صفدر او ګلمیر د لاجبره کا له کاله رخصت شول. په لاره کې ګلمیر څو ځله صفدر ته وکتل، بیا به یې سر وښوروه. په زوره به یې وویل: توبه خدایه توبه. زرغون وویل: ګلمیره، څنګه ډیرې توبې باسې؟ ګلمیر وویل: هسې. صفدر وویل: څه خبره خوشته، زه کاسې خو څوک توبه نه وباسي. زرغون وویل: هو، څه خبره خو ده، وټوي به یې نه. ګلمیر شاته وکتل، بیا زرغون ته وویل: د لاجبره کا دورنګۍ ته مې چې وکتل نو توبه مې وایستله. زرغون وویل: کومې دورنګۍ ته؟ ګلمیر وویل: څو میاشتې وړاندې په جومات کې رانه پوښتنه وکړه چې هغه سپیرکټۍ نه معلومیږي. سپیرکټۍ خو پیژنې؟ زرغون وویل: هو، یعنې زه یې ښودلم. اوهو، ما ورته ویل اکا هغه اوس سپیرکټۍ نه دی، لوی سړی دی. دې سره یې لکړه پورته کړه، غاښونه یې وچیچل او راته کړه یې چپ چې اوس به دې په داخله ووهم. زرغون په خندا وویل: ولې؟ خدا زده ویل په څه شي لوی سړی دی؟ په دې چې له کاپیرانو سره دی. بیا یې نو پسې زیاته کړه چې هغه خو بیدینه شوی دی. زرغون وخندل او ویې ویل: اوهو، نو سپینګیری دی. سپینګیری څه کوې چې د ده د اوسني لباس، شکرونه او دعا مې ولیدل، خدای شته حق پاک شوم. غوږ او پوزه مې ونیول او له ځان سره مې وویل: توبه خدایه، چې د ګور په غاړه دی او دومره دورنګ او منافقت کوي، نو له ځوانانو او هلکانو څه ګیله؟ زرغون وویل: خیر دی، دا دعا کوه چې خدای دې هر چاته د نیکو لارښوونه وکړي، اول ځان یادوه او بیا نور. صفدر وویل: هو زرغون، ښه وایي، اول ځان ته دعا پکار ده او بیا نورو ته. زرغون وویل: دا نو کله ده؟ چارگان ملامت ندی، پټې سترګې دی، نه لیکلی وتلی او نه یې نوره دنیا کتلی، او نه له دې خبر دی چې په دنیا کې څه روان دي. بس په همدې لویه بدبختۍ اخته دي چې زه له تا پسې لګیا یم او ته له ما پسې، او هغه هم پسې شه. صفدر وویل: اوهو، کاشکې دومره نران وای چې مخامخ مو یو چا ته ویل چې وروره، دا کوم کار او کردار چې ته کوې دا غلط دی، مه یې کوه. مخامخ یې نه ورته وایو، یوازې د پسې شاته کړه یو. زرغون وویل: دا ډیره لویه ګناه او بد مرض دی، دعا کوئ چې خدای دې ټول مسلمانان له دې ناروغۍ او ګناه وژغوري. ماسخوتن چې کله زرغون او ورور یې له ډوډۍ خوړلو وروسته بالښتونو ته ډډې ووهلې، نو بیا یې د واده خبره ورته رایاده کړه، او یو ډول د ګیلې په بڼه یې خبره ورته راواخیسته او ویلې: ګوره، څو ځله مې درته وویل چې واده وکړه، خو تا نه د ښو ځواب راکړه او نه د خراب. اوس هغه ده، ټول کلیوال وایي چې ورور ورسره په چل کې ده، په نن او سبا یې غولوي، او آخر به یې همداسې زوړ کړي. زرغون وویل: لالا، د خلکو کیسه کې مه اوسه، وایي دوه به سره جوړ شي او د دریم به مخ تور شي. زه او ته به اوس د چا په خوله لاس کدو؟ نو کلیوال که رښتیا دومره تکړه وي، نو خپل کار دې سم کړي، بیا دې په پردیو کې غږیږي. د سپوږمۍ تر کلي.